دغه د غزل نه مخکې دغه یو کیسه ده چې په زړه انبار وې له مودو مودو پې بوج پرتې وې په زړه انبار وې له مودو مودو پې بوج پرتې وې صفا خبرې مې هغې ته په وصال کې وکړې دا ستا په غم مې هسې ځان له د زړه زور وبکو دا ستا په غم مې هسې ځان له د زړه زور وبکو لالي هسې مې چونې په در مثال کې وکړې او دغه غزل دی چې نری ساړه دي او یاد شوی مې جانان هم دی نری ساړه دي او یاد شوی مې جانان هم دی تیاره خوره شوه تنهایي ده او باران هم دی دشته د چغې وخم خپل اواز په خپله اورم دشته د چغې وخم خپل اواز په خپله اورم چغې وهمه څوک یې نه اوري بیابان هم دی هر ځلې وایم چې لیدو وشي نو وایم به ورته هر ځلې وایم چې لیدو وشي نو وایم به ورته اظهار د مینې که آسان هم دی خو ګران هم دی او ترانه ولې ځې ما ولې بېنوا پرېږدوې ترانه ولې ځې ما ولې بېنوا پرېږدوې په تا که روغ دی نو په تا مې زړګي وران هم دی او ژوند مې په دا وکړو ستا ګټلو پسې څه به کېږي ژوند مې په دا وکړو ستا ګټلو پسې څه به کېږي د دې ډرامې په تماشګیرو کې دوران هم دی او زه دا منم چې شاعري د خدای تحفه راکړې زه دا منم چې شاعري د خدای تحفه راکړې زه دا منم خو د اشنا په ما احسان هم دی او هغه چې چا راله راکړي دي په مخ سپېړې هغه چې چا راله راکړي دي په مخ سپېړې هغه سړي راپسې کړی تل ارمان هم دی او د مینې سوال دی زړه مې نه غواړي چې وروسته شمه د مینې سوال دی زړه مې نه غواړي چې وروسته شمه زه ښه پوهېږم چې زما پکې تاوان هم دی او د مینې جنګ کې مې پر هره ګټه کله کړې د مینې جنګ کې مې پر هره ګټه کله کړې سر مې هم مات دی او بیرل مې ګریوان هم دی ژوند مې په دا وکړو ستا ګټلو پسې څه به کېږي ژوند مې په دا وکړو ستا ګټلو پسې څه به کېږي د دې ډرامې په تماشګیرو کې دوران